اللہ الرحمن الرحیم قرآن کتن کو زیم سید شعب الدین و زمان سر موجود دے شیرین زادہ سے جی مانا مانا دیر مشہور او سینئر خبریال لے ویختی سپین شویدی بلے صحافت کے ورے گپ نہ گم سن ٹھیک ہے خاص صحیح ہو اور خلی تور ہو جے صحافت ترا لے ویختی سپین سپین شو بالکل ٹھیک صحیح ہے آو جی آو شیمپو میں پوپی وہ جی نہ رکھی خاجی خاص آو بہرحال سکول لا چکم دے ک د سر ویختی سپین شویدی او بوڑا دے خود از رن از وان دے او منڈی تر دفعہ برابر وہی ترا سره مقابله نشی کولای ہاں مقابله سره نشی کولای یختو چې کوم ته وړو سپینی گیتا ته چا ویلی مړه خلک بوډا نه نه ځوان ترا سره بغر خېجی ترا سره مقابله کې کوته ګول نه باغ کې ولاړو شاته ګول نه دیدا بالکل مونږه دا وخت د سواد د تحصیل قبل سیما ګلجبا ګلجبا په ګلجبا کې موجود یو د رشل تالانو باغ دی چې تاسو ته پرزندلی وخی نو ډیر یو خوبصورت منظر دی دا شلتالانو باغ دی او دا شلتالانو دا په دې ګل کې الله تعالی یو حسن خو دی دی ګلابي خاستره ګلابي دی او بیا په دې کې چې کوم دی دا غنمو باغ هم دی او بیا ور سره لا زیړ زیړ ګل نه چې تاسو تخکاری دا شړشمو ګل دی شړشمو ګل ډیر خاستا منظر دی ډیر اسی سکولا جی کله چې په سواد کې د بهار موسم شروع شي نو کومګه وګورو نو سمره چې هم دلته کې میوي کې کاغذ شلتالو دی کا مړه دا کا لوچرا کا بادام دی کا چیری دا کام لوکته دا غي غولونه راوټو کېږي او ډیر یو خسته منظر جوړ شي نو مخامخ کوم لو ګورو نو دلته کې دا باغ شي کوم دی د غره د شلتالانو لور پسې بیا راځو چې دا لوچي دی دا بیا سپین هغه سپین کلر دی او هغه غر چې کم ښکاری دا هغه بیا د ووري نه ډکته هغه د ووري ډکته هغه د ټال دردیال غرونه دی ٹھیک شو جی اخوا تے بیا در دے اخوا تے بیا در دے او زبتا دا ویم چنن منگا دا بادام وانا گل ہم وڑی دا بادام سو کھلا گل دا اخوا پتختبن کیوں اس کلا اب تختبن کیوں مو پشاڑ دے کیوں مو پر ریسرچ سینٹر کیوں مو او او ډیر زیات خو نه کړو ډیر زیات فن دی کړو بالکل نو کوم غو ګورو نو سکال ماهرین دا وای چې ډیر خولي بارانونه شي په وخت باندې شي په وخت باندې شي خو نور بارانونه کیږي نو اوس وریځ خوري شي دی او که نور باران کیږي نو دا بیا د ګلونو لپاره ډیر خطرناک دی خطرناک دی دا ریسرچ سنټر کې چې کم انچارج او کم ماهرین ماهرین دا خبره خبره کړی و چې را چې بارانونه په وخت سره شي دی ډیر خولي ګلونه شي دی او پیداوار چې کم دی سکال ډیر خو کیدون کړي خو اغي بیا دا خدشه ظاهر که نور باران کیږي نو دا ګل نو بیا ریږي او په میوه باندې وړي نو اثر پریوږي نو الله دې کی چې را د خیر باران وشي او چې کم د دې باغ مالکان دي یا کم زمیدار دي چې اغي نقصان ونه شي اغي د فائدو شي خو کبل طرف ته موږ وګورو د پیداوار د زیات پیداوار په حواله سره کوم نو وایو نو زمیدار به ډیر خوشاله وي او اسې چې موږ عام خلک ګورو نو موږ ګولو نو خوشاله وي ډیر ټول ګولو ټول ګولو نه دی او نن سبا مطلب دا دی چې ټول ګورې دا دا هغه چې کم دا اړو شل تالو چې کم ګول دی ناغه ډیر زیات په دغه سره دی په سواد کې شل تالو ډیر زیات کیږي بیا پسې ور پسې املوک کیږي بیا پسې مانا دا نو مطلب دا دی اوس کستا خیر نو پدې دا کې په کوټا بوه کې د انارو خپسل شروع شه دی بالکل انارو او بیوټی آلو چې پکې هم دی ا بیوټی آلو چې پکې هم دی دا بیوټی آلو چې هو د دې طرفونو ته هم ډیر شو غو شل تالو چې کم دی ډیر زیات مانګ دی او ډیر زیات باغونه دي او خلک چې کم دی مړی باغونه یوال ځکه چې یو لاک ټن با مړه په سواد کې پیدا کیدا هغه ختم شو س د کلایمیټ چینج د وجې او س پیداوار کم شو او ګټه هم کم شو نو بیا خلکو شلتالو شلتالو کې ګټه ډیره را نو بهرحال یو کولا دا یو وس خلک الو چی طرف ته بیا د شلو چی طرف ته په باندې طرف ته ګران را او دا وس خلک بیا د ذمہ چې کم دی هغه طرف ته کنورټ کیږي را روان دي او خاص کر په انار باندې توجه روانه ده او زما خیال لږ دا د زمیدارو د پاره زمنګ د ټول خلکو د پاره خبره ده چې مطلب دا ده دلته کم پیداوار کم میوه چې خپ پیداوار کې هغه کیږي جو خبي خوشل تالو ډیر زیات شو دا غنه خلک وسرورو کله خیال کړم چې پالې د تلو پالې کوم شلتالان خلک شلتالان خلکو نه هر کله مالټه والا شان د بریکوټ چې کوم سیمه لال ته مالټه والا شلتالو پیداوار هم ډیر دی ګټه هم ډیره ده خو دویم طرف ته اوس موږ وګورو په سواد کې اوس خلک د بادامو باغونه هم لګی د انار باغونه هم لګی سواد ته ځمکه داسې ده چې الله تعالی دې له ډیر لوی اهمیت ورکړی دی او دلته کې هر نمونه میوه کیږي نو یو طرف ته ښکلا ده بل طرف ته زمیندار هم خوشحاله دي الله دې کړي چې د هغې هغه امیدونه هم پوره شي او د سواد د ښکلا دې هم الله تعالی داسې ساتي اجازت به وغواړو الله په امان او اوس پتا شته پرزندالي کلوز ګلونه وخی الله په امان.